درزی گلان کابلا قطار قطار دینا زولی طالبان کابلا درزی گلان کابلا درزی گلان کابلا گورا خفا نشتا ضرب غصا نشتا گورا خفا نشتا ضرب غصا نشتا زمون د شیخ هبت الله صاحب کاروان کابلا درزی گلان کابلا درزی گلان کابلا قطار قطار دینا زولی طالبان کابلا درزی گلان کابلا درزی گلان کابلا د تکبیرو په بدر کو درزی غازیان کابلا درزی گلان کابلا درزی گلان کابلا چې په قرآن حاکم شي شرعي نظام قائم شي چې په قرآن حاکم شي شرعي نظام قائم شي هر یو ارمان لوګي کوي په دې ارمان کابلا درزی گلان کابلا درزی